نن ورځ به مونږ خبره کوو چې څرنګه کولی شو فیسبوک پیج جوړ کړو. یو داسې فیسبوک پیج چې په راتلونکي وخت کې منوټایز شي. که څه هم د فیسبوک د جوړولو طریقه اسانه ده او هر شخص کولی شي خپل ځان دپاره په اسانۍ سره فیسبوک پاڼه یا فیسبوک پیج جوړ کړي. خو د فیسبوک پاڼې د جوړولو پر مهال یو څو داسې مهم سیټینګونه موجود دي که چیرې یو شخص ورته پاملرنه ونه کړي نو د یاد شخص راتلونکي ویډیو او پوسټونه نه وایرل کیږي او بیا یې فیسبوک پیج هیڅ کله منوټایز کیږي نه. که چیرې تاسو دغه ویډیو له پیله تر پایه پورې وګورئ تاسو به وکولی شئ خپل ځان دپاره فیسبوک پاڼه جوړه کړئ. یو داسې فیسبوک پیج چې په راتلونکي کې منوټایز شي او تاسو ورڅخه ارنینګ وکړئ. په نن ویډیو کې زه فیسبوک پیج جوړوم او په راتلونکي ویډیو کې تاسو درښایم چې څرنګه کولی شو فیسبوک پیج د منوټایزیشن دپاره اپلای وکړو. همدغه فیسبوک پیج کوم چې زه په دې ویډیو کې جوړوم په راتلونکي ویډیو کې د منوټایزیشن دپاره اپلای کوم. په 0 فالوورز او 0 ټایم واچ ترلاسه کولو سره به زه فیسبوک پیج منوټایز کړم چې نه به فالوور زیات وي او نه به هم ټایم واچ پوره وي. زه به وکولی شم خپل فیسبوک پیج منوټایز کړم. 100% باور یم چې دغه طریقه کار کوي. که چیرې تاسو ویډیو له پیله تر پایه راسره وګورئ تاسو به وکولی شئ همداسې یو پرفیکټ او پروفیشنل فیسبوک پیج به د خپل ځان دپاره جوړ کړئ. راځه دوستانو چې څرنګه کولی شو فیسبوک پیج جوړ کړو. نن درته خاص درخوایم چې څرنګه کولی شو پروفیشنل فیسبوک پیج جوړ کړو. په راتلونکي ویډیو کې به خبره کوو د فیسبوک پیج د منوټایزیشن دپاره څرنګه اپلای کولی شو. نن خاص طریقه زده کوو د فیسبوک پیج د جوړولو. ګرانو دوستانو تاسو به راشئ تر ټولو د مخه پر خپل موبایل کې د فیسبوک اپلیکیشن را خلاص کړئ. بره په دې پروفیل انځور باندې کلیک واخلئ. ګورئ دوستانو بیا به راسئ په دې درې ډاټ باندې کلیک واخلئ. په دې ځای کې موږ تاسو سره بل اپشن ده پروفیل سټیټس همدا کلیک کړئ. تاسو به لومړی خپل د فیسبوک آی ډي چک کړئ چې دغه فیسبوک آی ډي کې زه فیسبوک پیج یا فیسبوک پاڼه جوړول غواړم. په دې کې خو به کومه مسله شتون نه لري. دغه فیسبوک آی ډي اوس مهال په بشپړ ډول ریکمنډیبل ده. فیسبوک پیج ترې په اسانۍ سره پروموټ کیږي. که چیرې ستاسو فیسبوک آی ډي په دې ډول نه وي جوړه نو بیا تاسو لومړی خپل ځان لپاره فیسبوک آی ډي جوړه کړئ. که چیرې فیسبوک آی ډي مو کومه مسله لري یا ریکمنډیبل نه وي یا سټیټس خراب وي بیا تاسو خپل ځان لپاره لومړی فیسبوک آی ډي جوړه کړئ. اوس دوستانو راځو خپل ځان لپاره فیسبوک پیج جوړو. بره په 3 ډاټ باندې کلیک واخلئ. لاندې دوستانو په سی مور اپشن باندې کلیک واخلئ. په دې ځای کې تاسو د پیجز په نوم اپشن پیدا کړئ. دا دوستانو موږ تاسو سره د پیجز په نوم اپشن ده. راځو همدا کلیک کوو او غواړو خپل ځان لپاره یو نوی فیسبوک پیج جوړ کړو. په پلس اپشن باندې کلیک واخلئ. په دې ځای کې موږ تاسو کولی شو خپل ځان لپاره نوی فیسبوک پیج یا نوی فیسبوک پاڼه جوړه کړو. په ګیټ سټارټډ باندې کلیک اخلو. په دې ځای کې تاسو خپل د فیسبوک پیج لپاره کوم نوم چې انتخاب کړی همغه ولیکئ. هغه نوم ولیکئ کوم باندې چې تاسو نشرات کوئ. داسې یو نوم چې ستاسو نشراتو سره تړاو ولري یعنی یو ښه نوم ورته خپل فیسبوک پیج لپاره انتخاب کړئ. زه دوستانو ورته راځم دغه نوم لیکم احساس افیشل. پر همدې نوم باندې غواړم خپل ځان لپاره فیسبوک پاڼه یا فیسبوک پیج جوړ کړم. دوستانو نوم لیکل ډیر مهم دی. تاسو خپل ځان لپاره د نشراتو اړوند یو نوم انتخاب کړئ. بیا په نیکسټ اپشن باندې کلیک واخلئ. په دې ځای کې موږ تاسو سره درې کټګوریانې موږ تاسو انتخابولی شو. یو داسې کټګوري انتخاب کړئ چې ستاسو د نشراتو مطابق او ستاسو د فیسبوک پیج نوم سره تړاو ولري. ګورئ دوستانو زه چې کوم نشرات کوم هغه موټیویشنل دي. راځم همدې ته نوم انتخابوم موټیویشنل سپیکر. په دې سرچ د لارې تاسو کولی شئ مختلفې کټګوریانې انتخاب کړئ د خپل فیسبوک پیج لپاره. کولی شئ دریو څخه زیاتې نه انتخابیږي. تاسو به 3 دانې ښه صحیح کټګوریانې خپل فیسبوک پیج لپاره انتخاب کړئ. که چیرې به یو شخص همدغه نومونه سرچ کړي ستاسو فیسبوک پیج به ورته مخته راځي او ستاسو فیسبوک پیج بیا په اسانۍ سره پروموټ کیږي. ګورئ دوستانو دغه 3 دانې ما انتخاب کړي. په کریټ اپشن باندې کلیک اخلو تر څو زموږ فیسبوک پیج جوړ سي. ګرانو دوستانو اوس مهال موږ تاسو د فیسبوک پیج د جوړولو بلې صفحې ته دا راغلو. په دې صفحه کې موږ تاسو څخه جنرال معلومات غوښتل کیږي. لومړی به تاسو د خپل فیسبوک پیج لپاره یو لنډ شانت بایو ولیکئ. دوهم دوستانو په کنټکټ ادرس کې تاسو خپل کولی شئ ایمیل ادرس ولیکئ او همدارنګه دغه موږ تاسو سره هارد لیکل کیږي. تاسو کولی شئ دغه آلویز اوپن انتخاب کړئ او په سیو اپشن باندې کلیک ورته واخلئ. راځو دوستانو دلته به تاسو خپل کور تصویر او پروفیل تصویر دواړه ورته اپلوډ کړئ تر څو دغه سور ټیګ په ګرین ټیګ باندې په بشپړ ډول چینج شي. راځو دوستانو په نیکسټ اپشن باندې کلیک اخلو. کور تصویر هم ورته اپلوډ کوو او پروفیل تصویر دواړه. تاسو سره به الریډي پر خپل موبایل کې تصویران موجود وي. کولی شئ یو دانه ورته اپلوډ کړئ. د کلیک کولو وروسته په نیکسټ اپشن باندې کلیک اخلو.
دا د دوستانو تاسو لیدلی سئ په دې کې خپل واتساپ له فیسبوک پیج سره کنیکټ کولی سئ خو زه سکیپ کوم راځو په نیکسټ اپشن باندې کلیک اخلو. دلته په دې کې دوستانو موږ تاسو سره دغه یو اپشن ده دا به تاسو آن کړئ مارکیټینګ پروموشن ایمیل دا به دوستانو تاسو اپ کوئ او بیا په نیکسټ اپشن باندې کلیک واخلئ. دلته دوستانو په ډن اپشن باندې کلیک اخلو. موږ ستاسو فیسبوک پیج تر دې ځایه جوړ سو. اوس دوستانو موږ تاسو کولی سو دغه اکشن بټن د مسنجر کومه بټن څه دا کولی سو چینج کړو. که چیرې تاسو خپل ایمیل هغه ویب سایټ لرئ یا هم یوټیوب چینل لرئ یا ټلیګرام چینل لرئ کولی سئ ورسره کنیکټ کړئ د همدې پیج سره. په دې 3 لینونو باندې ورته کلیک اخلو. غواړو د مسنجر بټن چینج کړو خپل ویب سایټ ته. هغه اشخاص چې زموږ فیسبوک پاڼې ته راځي کولی سي بیا په اسانۍ سره موږ ویب سایټ ته سفر وکړي. راځو په دې ریموو اپشن باندې کلیک اخلو او په دې کې دوستانو په ایډیټ اپشن باندې بیا ورته کلیک واخلئ. کولی سئ واتساپ ورسره لینک کړئ. همدارنګه یوټیوب چینل لرئ یوټیوب هم لینک کولی سئ. خو زه فی الحال ویب سایټ لرم. راځم دوستانو د ویب سایټ مې کلیک کوم په سیو اپشن باندې کلیک اخلم. دا د دوستانو اوس که هر شخص زموږ فیسبوک پیج ته راځي هغه بیا په اسانۍ سره کولی سي زما ویب سایټ څخه هم لیدنه وکړي خو ماته به میسج نشي کوی. په دغه طریقې سره تاسو کولی سئ خپل ځان دپاره یو بهترین او پروفیشنل فیسبوک پیج جوړ کړئ. که دغه ویډیو معلوماتي و او ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي همدې ته لایک ورکړئ. په راتلونکي ویډیو کې به خبرې کوو چې څرنګه کولی سو د فیسبوک پیج د مانیټایزیشن دپاره اپلای وکړو. یعنې هغه فیسبوک پیج چې نن موږ په دې ویډیو کې جوړ کړ څرنګه یې د مانیټایزیشن دپاره فیسبوک کمپنۍ ته اپلای کولی سو. د فیسبوک مانیټایزیشن اړوند موږ نور معلومات هم خپاره کړي. که چیرې کوم ملګري نه وي لیدلي کولی سي د ویډیو ډسکرپشن څخه لیدنه وکړي او اړوند معلومات ترلاسه کړي. تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.